السلام علیکم ګرانو قدرمنو پښتنو ملګرو، په دې هیله چې روغ جوړ یاستئ. په نننۍ ویډیو کې زه تاسو ته دا تشریح کوم او واضح کوم چې د ټیک ټاک آیډي څنګه جوړیږي. په دې ویډیو کې به زه تاسو ته دا وښیم چې ټیک ټاک آیډي څنګه جوړه کړئ. که تاسو غواړئ چې د ټیک ټاک آیډي جوړه کړئ نو دا ویډیو تر پایه وګورئ. ویډیو به مه سکیپ کوئ، ویډیو آنلاین وګورئ. نو مخکې له دې نه چې ویډیو شروع کړو تاسو نه یو ریکویسټ کوو. ریکویسټ مو دا ده زموږ د یوټیوب چینل نوي سبسکرایب کړئ تر اوسه پورې نو دا چینل سره سبسکرایب کړئ. سره په هغې د زنګ بټن هم وهئ. بیا چې موږ هره یوه ویډیو اپلوډ کړو نو تاسو ته ویډیو نوټیفیکیشن به درځي او تاسو په خبرېږئ چې موږ ویډیو اپلوډ کړې ده. نو وخت نه ضایع کوو، راځئ ویډیو شروع کوو. خو تاسو په لومړۍ لاره چې د ټیک ټاک اپلیکیشن تاسو وینئ دا به اوپن کړئ. که مو انسټال کړی نه وي نو په پلی سټور کې شتون لري. لینګویج درته په ډسکرپشن کې هم واچو. ما ټیک ټاک کلاس کو نو دلته لومړی ماته دا راغی نو دا کیدای شي تاسو نه شوی دغه خط نو دا اګری اینډ کنټینیو کوئ. دا چې کله اګری اینډ کنټینیو کوئ ټاک عمومي صفحې ته بوځي. دا د ټیک ټاک عمومي صفحه ده نو تاسو لیدلی شئ. نو دې کونج کې تاسې به راسئ دلته په دا می باندې به کلیک کئ. په می په دې می چې کله تاسې کلیک کئ که نه نو دلته ساین اپ تاسو ته راځي. ساین اپ فور آن اکاونټ او ساین اپ په داسې خط چې ساین اپ لیکلی ده دا چې زه په مکمله توګه طریقه ښایم. په دې به کلیک کئ. کله چې په دې کلیک تاسې به دا څلور آپشن یې راواوړي. یوز فون اور ایمیل، کنټینیو ویت فیسبوک، کنټینیو ویت ګوګل، کنټینیو ویت ټویټر. وایي تاسو غواړئ له ټلیفون شمېرې سره او ایمیل سره کنیکټ کړئ. دا ولاغوږئ. په دویم کې تاسو وایي کنټینیو ویت فیسبوک تاسو غواړئ د فیسبوک سره دا وصل کړئ. کنټینیو ویت ګوګل تاسو غواړئ له ایمیل سره د ګوګل یعنې جیمیل اکاونټ سره ونښلئ او که تاسو ټویټر راوړئ ټویټر سره هم کولی شئ. نو موږ راځو فیسبوک ته. فیسبوک ښه طریقه ده ځکه فیسبوک تاسو ټول لرئ. کیدای شي جیمیل اکاونټ څوک ونه لري، ټلیفون شمېره هم تاسو لرئ، خو موږ راځو فیسبوک باندې کلیک کوو. فیسبوک سره کله کنټینیو کړو تاسو دلته لیدلی شئ. دلته تاسې اوس غواړئ د زیږېدلو نیټه تاسې کله پیدا شوسئ نو د زیږېدلو نیټه به تاسې ورکوئ. زیږېدلو نیټه چې کله تاسې ورکوئ نو بیا تاسو صفحه خلاصېږي. دا صفحه تاسې وینئ نو کله چې دا صفحه خلاص نیم غواړي. یوزر نیم create new user name. You can always change this later. تاسو دلته یوزر نیم ورکولی شئ. زه دلته یوزر نیم ورکړم. تاسې ما یوزر نیم ورکړو عزیز الله عزیزي ساین اپ. ما دا یوزر نیم هغه یوزر نیم یې قبول نه کړو نو دلته دې سره خپله ماته وینئ اوس لیدلی شئ. ښکته په دې ځای کې څو یوزر نیمونه راکړو. څلور ویشت نه دېرش لیکلی دی نو ما دې کې یو انتخاب کړو ساین اپ باندې مې کلیک کړو. تاسو په هم نو وروسته تاسو ټیک ټاک آیډي جوړه شوه. ایډیټ پروفایل دلته تاسې پروفایل ایډیټ کولی شئ، انځور ایډیټ کولی شئ. همدارنګه دا ستاسې فالوینګ ښیي، فالوورز او لایکونه دلته تاسې ښیي. د تاسې چینل نوم ده وایي د ستاسې د ټیک ټاک آیډي نوم ده. او په ایډیټ پروفایل باندې چې کله موږ کلیک وکړو نو موږ ته بیا راځي دغه صفحه تاسو لیدلی شئ. دلته لیکلي دي چینج فوټو، چینج ویډیو. دلته تاسو ورکولی شئ دا د ټیک ټاک د انځور د ټیک ټاک آیډي انځور تاسو چینج کولی شئ. دلته ویډیو چینج کولی شئ. دلته یوزر نیم ده. په یوزر نیم چې تاسو کله کلیک کړئ دلته نوم بدلولی شئ. دلته نیم ده تاسو نوم ورکولی شئ. دلته یوزر نیم تاسو یوزر نیم ورکولی شئ. ما خو نیم عزیز الله عزیزي څلور ویشت نو زه به دا بدل کړم چې تاسو مخکې او یوزر نیم به دا پرېږدو. دا د ټیک ټاک آیډي لینک ده تاسو لیدلی شئ. دا لینک ده. دلته له یوټیوب سره کنیکټ کولی شئ، ایډ کولی شئ، د انسټاګرام سره ایډ کولی شئ، له ټویټر سره ایډ کولی شئ. ما د یوټیوب سره ایډ کړی ده. نو چې په نیم کلیک وکړو په دې ځای چې کله په نیم باندې کلیک وکړو نو موږ دا ډول صفحه راځي. وینئ دا صفحه موږ ته راځي. نو وروسته بیا ته نیم موږ بدلولی شو. دلته نیم موږ تر 150 حرفونو پورې ټیک ټاک آیډي ته نیم ورکولی شو. دلته لیدلی شئ ما 5 حرفه نیم ورکړی د عزیزي په نام نوم. نو تاسې هم کولی شئ دا ډول نیم ورکړئ. نو ګرانو قدرمنو دوستانو دا ما د ټیک ټاک آیډي جوړولو طریقه کوم ویډیو خوښوئ ویډیو لایک کړئ، چینل سبسکرایب کول مه هېروئ. تر بلې ویډیو د الله په امان. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.